خو کلګ د چا نظر ور باندې وشي، خو کلګ د چا نظر ور باندې وشي، دغه کله محبت لخه تیار دی. نه پوهیږم چې تپوسی ولې نکړم، نه پوهیږم چې تپوسی ولې نکړم، مودې وشوي چې زما خوږمن بیمار دی. بسم الله الرحمن الرحیم. مینوالو کتونکو السلام علیکم. د ادبی پیج ناستا سرور ستاسو ملګری انضمام خان یو وار بیا د یوې نوې مرکې سره راغلی د ملاګورو علاقې کې لوړې مینې ته. ډیر ښه لیکوال راسره ناست دی، پښتو ادب کې ډیر ښه لیک کړی، نوموړی شاعر دی او هسې هم د ملاګورو سیمه د ادب په لحاظ سره ډیره زرخیزه ده، ځکه چې دې ځمکه کې ښکلي ښکلي لیکوالان د خپل ژوند ورځې شپې سبا کوي. نو دغه روایت خوږمن صاحب راسره ناست دی، نو ډیر وخت مو نه خلم، راځي چې پروګرام کې ورته هرکلی وایو. روایت خوږمن صاحب پروګرام کې درته هرکلی وایو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مننه تاسو در راتګ یو جهان مننه، او دا زموږ دپاره ډیره د اعزاز خبره چې دا زموږ دپاره ډیره مننه. ډیره مننه ستاسو هم کو روایت صاحب چې دومره سخت لنډ تنګ وخت کې موږ لم وخت وستو، نو ډیره مننه. پروګرام کې به درنه کلامونه هم اورو، خو د هغې نه ډومبې په خپل ادبي سفر باندې مو لږ رڼا واچوله. ډیره به ډیره مننه. ادبي سفر خو ما تقریبا چې د 2012 نه شروع شوی و، داسې بیا پې پوه شوم په 2014 کې ښه راته عبور حاصل شو، پاته راته ولګېده. او آسمیم په سکول وخت کې هم لیک طرف ته اراده و، لیک لست به هم لږ ډېر ټکه ټوکه کتابونه به هم پڑھاو اول، خو بیا د حادثې په وجه باندې ما د شاعرۍ طرف ته مکمل توجه راوګرځېده. صاحب د خپل خوندور کلام را سره یو شریک کړئ، نو ډېره بخښئ. ډېره مننه. کلام اطلار ده چې لږ په خپل ځان کې پټېږم، لږ په خپل ځان کې پټېږم، کینې هسې ضایع کېږم. دلن بهر شیرونه دي چې ژوندی یم لیوانه یم، چې ژوندی یم لیوانه یم، او چې مړ شمه خکېږم. مننه. توافونه مې سم نه وو، شعر دی چې توافونه مې سم نه وو، بیا د سره نه تاوېږم. مننه. زه د سترګو کې ساتمه، زه د سترګو کې ساتمه، ستا د سترګو نه بهېږم. مننه. دریابونو مینځ کې اوسم، دریابونو مینس کې وسم، خود تن دې نه مړ کېږم. مننه. دا شعر هم پکې واوره چې حاضر شم خبردار یم، چې حاضر شم خبردار یم، درته بیا سله ودرېږم. او مکتې والا شعر ده چې ته جانانې په هوایې، ته جانانې په هوایې، زه خوږمن یمه غورځېږم. ډېر ښکلی، ډېر اعلی روایت خوږمن صاحب. په پښتو ادب کې خو ډېر صنفونه دي، تاسو په کوم صنف کې کار کړی دی او څومره کار هم کړی؟ زه په پښتو ادب کې په نظم باندې مې ډېره توجه ساتلې، نثر باندې هم نشته، غزل باندې د پښتنو ډېر خوښ هم دی څنګه چې رواج دی. نو دلته خو بس مشهور نظم او ډېر دی نثر باندې خاص توجه، نظمونه مې هم لیکلي او غزلې مې هم لیکلي. ډیره ښه ده. پروګرام کې به درنه نظم هم اورو، ځکه چې د نظم ذکر هم وکړو، نو بالکل نظم به هم را سره شریکوي، نو خپل یو نظم را سره شریک کړئ. جی ضرور. نظم دی چې عنوان یې دی چې بیا به لږ شان لیوانی شم، چې صحرا کې سپیلنی شم، چې صحرا کې سپیلنی شم، غوندې بیا درته لوګی شم، بیا به لږ شان لیوانی شم. بیا څلور ټوټې مې مات کا، خو چې ستا د لاس بنګړی شم، بیا به لږ شان لیوانی شم. دا دې خوښه ده دلبره، دا دې خوښه ده دلبره، چې زندان کې لیوانی شم، بیا به لږ شان لیوانی شم. لږ مې شونډو په سر پرېږده، لږ مې شونډو په سر پرېږده، چې لمبا یا اسویلی شم، بیا به لږ شان لیوانی شم. لیوانی رانه چاپیر دي، لیوانی رانه چاپیر دي، څنګه به زه پکې سړی شم. مننه. د دې وچو پاڼو مینځ کې، اس کې را زرغون بشین لرګای شم، بیا به لږ شان لیوانی شم. او اخیری شعر دا چې په خزان خزان ماحول کې، په خزان خزان ماحول کې، زه خوږمن به پسرلی شم، بیا به لږ شان لیوانی شم. مننه. ډیر مننه. خوږمن صاحب د ژوند نه څومره مطمئن؟ د ژوند باندې خو بس د الله شکر په هر ټایم کې وباسو، بس وخت تیریږي. سختې هم راځي په ژوند کې، نرمۍ هم راځي، اسانۍ هم، خو د ژوند د سختو سره مقابله پکار ده، په ښه حال باندې شکر وکاږل پکار دی، د الله کرم دی. بالکل ښه سوچ دی. روایت خوږمن صاحب په نن سبا وخت کې د خوښي شاعري، نو د هغه را سره څه غزلي شعرونه، نو بالکل را سره شریک. هر ښه لیکوال زما خوښ دی،
زور ته خشایر ویم شنواز باکر سی ابم پکې او دما د خوخ شاعر د دغه سو شیرونه باتوی ما چې ارشاد اوس نه ایریږي مغالبان چې خو دا سیدی چې باکره غوګ باکره غوګ میدانی ولا اسرافیل شپلایتا یو شعر راته دیږي چې باکره غوګ میدانی ولا اسرافیل شپلایتا د ژوندانه د امیدونو نه مساحتلی ډیر خوله روایت سی د نن وخت شاعرانو سګیله لري بس سبه ورته ور سړی په خپل خپل هر شاعر په خپل خپل لار باندې روان دی او زما دا خیال دی چې نور هم ولا کوشش وکړ د پښتو ادب لپاره او خامه او کمای خو ضرور وي غو باندې کابور وستل پکار دی او د دینه زیات کوشش ولا پکار دی بالکل ډیر خدا روایت خوبمن سیب خپل کلامونه را سره بل کلام هم شریک کین ډیر بخه مننه یو کلام دی چې وړي دی بادونو تر اکثر شګي وړي دی بادونو تر اکثر شګي کم شو پسترګو کې د غر شګي او مننه استاد د یاد صحرا نستړی راغلم ستا د یاد صحرا نستړی راغلم ورو ورو بادومه د خپل سر شګي او مننه نن د چا یادونه کمال کړي دی نن د چایا دونه کمال کړي دي ما ته چولی په بستر شګي او مننه غلای د کوټې د ننه ناشته ما غلای د کوټې د ننه ناشته ما باد را پورته کړي دي بهر شګي او مننه اخیری مکتی والا شعر د چي ما خوګمن بالخت رنه جوړ کړي دي ما خوګمن بالخت رنه جوړ کړي دي سمې تو دی شوې دي پن مر شګي ډیر خوله روایت خوګمن سه پروگرام کې راته دام وای چې د ادب ته دراتلو څه خاص وجه دا ما خو ساستوی چې ما په سکول وخت کې داسې کتابونه وغیرہ پڑھولو د خاطر افریدی صاحب کتابونه به مې پڑھول او شوق مو داسې لیکلس پم کوم مات ګډه وخت ډیر پوی نو په بیا د حادثه په وجه باندې وته ما توجه را وګرځیدن او ما ته یې دغه وجه ښکاری ډیر خدا خوګمن سه پروگرام کې را سر خپل یو کلام بلوم شریک کینو ډیر بخی ډیر خدا دا یو دوه وړې وړې کتاب در سره شریکی کوم چې پژړاګانو می داسترګي زخمی شوی داسې پژړاګانو می داسترګي زخمی شوی داسې اوس پرنجو هم ځان لسترګي تورولې نشم او د محبت مزړه ته داسې تر سره واستلو د محبت مزړه ته داسې تر سره واستلو سچې zarar را کوي ها هم ژړې نشم او دا بل کې ته جی مننه خو به ولای خدای نه پاسومه خو به ولای خدای نه پاسومه ورته ګورم جانان په خو بده دی او د تعبیر لپاره سترګي غړوم دی تعبیر لپاره سترګي غړوم زمانه او شوي انسان په خو بده دی ډیر خپل ډیر مننم کوچی پروگرام کې مرا سره ناشته وکړو پروگرام کې درنه پښتنه مو کې کلامونه هم ورېدو یقینا منوالو به خوند غستی اخیری کې پروگرام اخیره کې منوال له پیغام ورکول غواړي خپل یو کلام را سره بل شریک کنو ډیر اول کلام یې مکه خخ اخیری کلام به در سره شریک کوم چې ملګرو ته ډالې منوالو ته کتونکو ته په محبت کې د سر تیر دی خدي په محبت کې د سر تیر دی خدي زما د زړه ملګری ډیر دی خدي او زې عاشقانو ما شکو سره زې عاشقانو ما شکو سره زې او رکیبان ټول په جیل کې گیر دی خدي او په شازلمو باندې مونږ فخر کوو په شازلمو باندې مونږ فخر کوو ټول د وطن نه راچا پیر دی خدي او مکتی والا شعر د چې خوګمن خیالونه دی په غرونو سر شو خوګمن خیالونه دی په غرونو سر شو په لیوانه یو کو خوشمیر دی خدي ډیر خوله افیا ډیر مننه پیغام کتونکو تمنوالو ته ماده چې د خپل پښتونخوا لپاره د وطن لپاره چې څومره هم درنه کېدای شي د وکه هم څومره کوشش او په اتفاق باندې زیاته توجه وکي او په خپل علاقه باندې یو بل سمرسته باندې مدد باندې په دې باندې ډیر غټه توجه وساته ډیر مننه ډیر مننه تاسو هم خو د ادبي ګلونو نننې ملمر سره روایت خوګمن سیبو چې تاسو یقینا خوندور کلامونه اوریدم بیا به هم راځو د نو مرکو د پاره زموږ پیج لایک کی خپل رور انزمام ما سره ناس ملمو خپل کیمرامین اختشام خان لور کی اجازه تل ویلا پامه